ووتو او د محبوب علیہ السلام شوم مبارک ہے سبحان اللہ پدا مخبر دے عبد المطلب سے ډیر زیات حیران شو چې دا ډیر عجیب منظر دی مبارک کی چې بیا راوستل کولتا ډیر خوشاله دی حضرت آمینه بی فرمائی وقد خرج لها نور د مبارک د پیدایش سره زما د بدن د نور شغلې روانې شوې سبحان الله ټول زما رڼا شروع او دا داسې رڼا نه وه چې صرف د مکې معظمې پورې محدوده وه بلکې دا داسې رڼا وه چې په ټوله دنیا باندې د محبوب د ملت سبحان الله او په دغه رڼا کې ما د شام محلات ولیدل سبحان الله محلات مې پکې ولیدل هغه رڼا په ټول عالم باندې خپره شوله حضرت آمینه رضی اللہ تعالی عنہ مبارکہ دغه مبارک عجیب حالات بیانوي عجیب کیفیات بیانوي په دغه ورځو کې د مکې معظمې د خلکو دا دستور چې کله به د اطرافو نه زنانه راتلې او د مکې معظمې کې چې کوم ماشومان به وو هغه به یې بوتل په اجرت باندې د هغې رضاعت به یې کولو په دغه وخت کې دا مختلفو قبیلو نه هم زنانه مکې معظمې ته راغلې د سعد قبیلې نه هم زنانه راغلې ټول زنانه چې وګرځېدې حضرت حلیمه هغې مبارکه فرمایي وایي زمونږ سفر اراده و یو خوار کمزوري وښه وه په هغې راسوارم شو زه مې او خاوند مې او راسره یو رضایي بچی مو دا خپل بچی و عبدالله نامې وه وایي چې راتلو وایي د ټولو قافلې نه وروسته مکې معظمې ته راورسېدو وایي چې رالو نورې ښځې راغلې دي په مکه معظمه کې کور په کور ګرځېدلې دي د هر کور نه یو یو معصوم اغوستلې تللې دي حضرت عبدالمطلب سے فرمائی پدیدے کی مالا مخیلہ حضرت حلیمہ بے راغلہ ماتے تپوسو کستانا مسلا ویراتوی چھ حلیمہ نوم ملے ہماتوی چھ دکمی قبیلے ماوتوی دسعت قبیلے نراغلے ماں ویراتوی چھ بخ بخ واہ واہ دیر بخت ہو رہی سبحان اللہ مراک لیشوی دے جخبت بچی مبارک دے حلیمہ بے تباوال کوئے سبحان اللہ حلیمہ بے فرمائی وی دے مبارک کو تدن ورغلم ما حضرت آمینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے اے آمینی بی بی ساس بچی مبارک کم دے جلواب روز دے ویراتوی چے اے حلیمی خوری کمرے تور شعوب ور کوٹھا کے وی چے گلدن ورغلم حلیمہ بے فرمائی دا خبر سیرت ابن حشام دی کردا ما سرشتری دا واقعہ غیلی کردا وی چے میں اگتل محبوب کریم علیہ السلام مبارک پکٹ کی تشریفان معلوم لاستے صادر وربان دے خور دے وفی روایت تکشیق صادر پہ پرود دے سبحان اللہ تور صادر دے وبہر صورت یوران دا شیق صادر چی سیرت ابن حشام خورا رہے بدی وقت کی چیزے کورم دا مبارک ستر میں پڑھی دی و دا ودحا مخ مبارک دا دے رخصار نے دا نور جلوے و شغلے راوزی او بر اسمان طرف تو جلوے سبحان اللہ داسی شغلی دے و داسی رنالا حلیمہ میں فرمائی حیران بات شما دا سنگ نورانی مبارک بچے دے ویما امینی بی بی ہوئے لے چی وہ امینی بی بی دے خستر کی پڑی نشنگ بے بیدار امام سبحان اللہ سبحان اللہ توی چی دا بیداری دو یو طریقہ دا دیدہ و نور سنوے صرف پسینہ مبارک و وردناس کی دی سبحان اللہ پسینہ مبارک و وردناس کی دی پخفل مبارک سرگو بڑی تاتا بہو گوئی حلیمہ بے فرمائی ویدہ سر مخ مبارک نمو والا اقصادر مبارک دلکو اور پسینہ مبارک چی وردناس کیا دو دا عجیب منظر دے ویدہ وقت کی دو مبارک سرگو بڑھو رہی اور جیبان دا شو قتل دا یو سورہ دو مبارک دے وی بدستر کو کیا تا دس خاندہ ہو فرمیلو تبسم و مسکا چیدہ غیرانا بلکل بھٹو استرو وی ماوے چی سبحان اللہ سونا مبارک استر کی دی سونا دا نور ڈکی دی وی روان میں مستقبل میں کر دے زرطا میں مزدے کر واللہ وی دی زخمی زرطا میں قرار راگے سبحان اللہ اس کو جرطم سوکرانے کی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء
سم مسلمانان یو غواړ په شوق سره کوي چې تاسو څوک یو د په دنیا کې د جنت کروڑ یا 10 کروڑ روپے سبحان الله باندې به وګړي او دا خو ارسل نبی علیہ السلام په محبت دین او دنیا سبحان الله سو نعمتونه دي دا په محبت سبحان الله نو سبحان الله حضرت حلیمہ نے فرمائی بیماری کیوں بھی خدا رحمان باغ د ټول صبح سرحد سردار په دې کې چې سبحان الله نه کوي سبحان الله سبحان الله کوم دې خالص ته مرامت اونده کې کلمه سبحان الله سبحان الله وای قربان حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی بیماری کیوں بھی اس درت امرانی کردہ قصد بودم ستاد اتش مسلام آدھا پار دوار جانب نے بہتر آدھا سبحان اللہ یہ مبارک میرا روان کو ویدہ وقت کی قدرتی دمادا پین نو ویجدے مبارک میں لے کے تجوف کے ویدہ دنیز دیکھت سر سر دمادا پین پدی سلوک کراڑی سبحان اللہ ویدے مبارک کی طرف تجوات چو پے اکسکل او بیان چیدے بل طرف تا ورکوا طرف تا مبارک رو مبارک یو نڑلا زب کوئی شب چی دے مبارک پدے وقت کی انصاف کی ولی چی دمائی و بل بچی ہوگیو خبن حق کی روح پڑھو حضرت ولی پیغمبران کو رکوالی کی پوئی گیاد ساتھ ہے ذکر محبوب خبری کری دی عیسیٰ علیہ السلام خبری کری دی موسیٰ علیہ السلام دا پردو خودو بینو